او یو کې زما مشرور نشته او انا ساتي کوم د لارې د مسله تاسو خبره هغه د لارې وشو په دا د لارې چې ته راځې څه ورته دا د او هغه او ته د امن نشته د دیوال دغه موږ امن دیوال بسیده کې هغه وی چې بالکل زو که زما هغه ستې شي وي چې په ما باندې نیم فوټ سپینځي چې څه تعال نه ځي ازارې تم ته او ته درې وړ په دې خبره مو ته څه چې هغه سره تاوان وکي او دیوال وو هزار شي دغه په دې کې وبیا چرمن شي چې له موږ یکلو او موږ چې موږ کله ودا لیکلو و شو کې په دې دا غواړم دا خبره مونږ د دیوال دا دیوال دا چې پیسه راو دا کوم کښته ټول کنه دا څه ها دا به دا او ځه سمه الله دا څنګه ته په دې ځای باندې ولګوم ته دې خو ګورم غواړم ته ګورم ښه دغه ته جوخته ولګوم ته ولګوم